اسلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، پروگرام سپورٹس میک کې مه تاسو ته هر کله زه مستاسو دوست جاوید خان په دې پروگرام کې څنګه تاسو پته را زه تاسو وروڼه تیر شوی هفته چې څه لوبي لوبي دلی وی کم ټورنمنټونه لوبي دلی چا سره پرفارمنس وي هغه باندې کوم خبرې ترې او پراتلون کې هفته کې به کم کم لوبي لوبي کې او د کوم کلاړه نه کوم ټیمونو ترمنځ څه څه میچونه وي هغه باندې مونږ کوم خبرې ترې څنګه تاسو پته را په دې پروگرام کې زه یوازې نه په دې کې زما سره زموږ ایکسپرت هم موجود دي او هغه دې وخت کې زموږ سره سټوډیو کې موجود دي راغې طرف ته راځو اسلام علیکم ظهور پروگرام مختلف لوب و حوالے سرم سیگمنٹ اور آگے نہ اسپیشلی کرکٹ حوالے سر جکم سیگمنٹ ہے مناظر داغے طرف تو دوسرے آگے نوں دے کرکٹ مینیا جی گرانو قدر مندو کرکٹ مینیا کے خوش آمدید پا خیر آلے اور کرکٹ مینیا بارے میں خبر کو نے پاکستان کرکٹ حوالے سر اور پاگے سر سر سنگے چمنگا اول ذکر روکو دا چیمین ٹرافی حوالے سر دا غیب ہسٹری سر پاگے با خبر اتر کو پاگے پاکستان کرکٹ ٹیم دا دین اولان دی سر پرفارمنس دے اور اس دا پاکستان دا ٹیم سب پوزیشن دے آیا آگا پا کم پوزیشن بانے مانگ پا دے ٹورنمنٹ کی وینو دا آگا کم کم ٹیمون سر مقابلہ دا پاگے بانے میں کو خبر اتر ظہور بھائی دا چیمین ٹرافی کے پاکستان سکواڈ حوالے سر تا سوال وارے تا سمرا مطمئن ہے دے سکواڈ میں اسکواڈ برکی ہم خبر کو جاوید بھائی کو فرض کو دا اسکواڈ برکی خبر کو نو ریسنٹلی یو خبر چ راغلی دے دو عمر اکمل برکی چے دد لاول فٹنس ٹیسٹ شو پہ این سی اے کے نیشنل کرکٹ اکیڈمی لاہور کے او دا ڈاکٹر صبور جی گندے دا پ موجودگی کے شو اور سرا انضمام الحق جن کو چیف سلیکٹر دے دا پ موجودگی کے کڑو آئی ٹیم کی دوی دا ٹیسٹ پاس کو دے دا دغنا دا چیمپئنز ٹرافی دا ٹیم حصہ جوڑ کر اسکواڈ حصہ جوڑ کر انگلینڈ تا لاڑو چکلا مکی اور درتا پتہ ہو لگے دا نو اگوی چی دا ہو دا ویسٹ انڈیز دا ٹیم نو ڈراپ کڑے پتہ خبر ہو چا دا فٹنس صحیح نو دا فٹنس ٹیسٹ چکم دے فیل کڑو صحیح او گرانٹ لوٹ چکم دے دا پاکستان ٹرینر چکم دے اگا تے دا حکم ور کے جتا دی سنگ انگلینڈ تے رور سی تبا دا اول فٹنس ٹیسٹ الے صحیح کلا چی دا اگا فٹنس ٹیسٹ واغس تو اگل دا کے فیل کو صحیح او واپس پاکستان تا رول لے گا دے کسی ته اوس وګوره چې مطلب دواړه د پاکستان کرکټ چې کوم دواړه غټ ټیمونه دي چې یو خو چیف سلیکټر دی انضمام الحق بل خو وګوره نو کوچ دی میگی اورتر ٹھیک شو کنه د سینریو ته وګوره اوس پدې کې موږ زنه وایو پدې کې مطلب بیهایند سټوري صدا یا بیهایند سین سو زموږ کم شایګی کرکټ ته وایي ته په خپل پته لګی چې بیهایند سټوري چا کما لوبي استعمال کړی و چې په این سی اے کې ستاده چیف سلیکټر په مخ کې او ټیسټ کیږي او هغه ته پاس آ ډیکلیئر کې او په انګلینڈ کې ټیسټ کیږي ٹھیک شو او هغه فیل شي او هغه واپس بیا پاکستان ته راولېږي نو زه هم چې د ان سی اے د نېشنل کرکټ ټیسټ مطلب اکیډمي چې کوم دا فټنس ټیسټ معیار دی په دې باندې سوالیا نشان ادري دو او خامخا چیف سلیکټر باندې خپل سوالیا نشان دا هغه چې کوم پینل دی رچی سلیکټ سلیکشن کمیټي چې را دې او پاکستان کې موجود دا دا وی سلیکشن کور نه پاس هغه آل تلاړې آیا دا هغه آل تتلل د ټیم سره آل تر پاکستان او انګلند تتلل د انګلند نه واپس راتلل دا دومره خرچه د پی سی بی نه پاکستان د کرکټ بورډ چې دی د پاکستانانو خرچه چې دا انګلند ته هغه د افریقا ته کې هغه لاړې هغه یې دی ولګې دا هغه انټرنیشنل تر هغه ټریننګ آیا پاګې باندې خرچه ونه شوې خرچه هم کېږي دا مطلب یو مزاق ته د کرکټ سره د خپل ملک سره مزاق کې مطلب وخت هم ضایع شو پیسې هم ضایع شو او مطلب دا چې لکه یو خو ایم ایچ کوم دې ته نه پېښ کې ته فرض کو زتا تا تیر شو پروگرام حوالہ در کم تا ما ویلو چ کر د عمر اکمل نوم راغلو په سکواډ کې چمپینز ٹرافی لپاره انده تا ما وی چې بای د عمر اکمل ته خو موجودګی ډو پګار ده زګا چې کومګا یو سو سپیسیفیک نوم والو د حفیظ ته حفیظ نوم بزواله ما چې په انګلینڈ کې ہوا کی نمی موجود ہے بالکل اور مطلب بونس پا وکٹ باندھی موجود ہی جکل پا ہوا کی نمی نو بیا تا تا سیم اور سوئنگ وانا ملاوے گی بالکل تو حفیظ کو پا سوئنگ بالنگ کے بالکل ٹوٹلی فیل دے تو اس تا طول دا پتر رہا ہوں پا انگلینڈ کے پا ساؤتھ افریقہ کے اور پا آسٹریلیا کے آگا چاہتا خب پرفارمنس نے دے شو کرے صحیح بالکل گور احمد شہزاد پا ریسنٹ ٹور کے دا ویسٹ انڈیز دا ٹور چکم دے حالانکہ کامیاب ٹور دے اور دا ویسٹ انڈیز دے کم پیچز دے کم وکٹس دے آگا دا یو ای سرا مشابہت لری سپینرز تا زیاد سہولت پر کی سپینرز دا پا رکھئی پائی کم احمد شہزاد چکم دے دا خپل ٹیم دا پارا کم او دا خپل ځان دا پارا رنزور کوشش زیاد کرے دے خو آئی کم ناکام شے ہو پا دری اونو فارمیٹ کی کتا ہو گورے نو زوام جے دا دے میڈل آرڈر سرا دا دے ٹاپ آرڈر سرا تا
ته مطلب و سره یو بل کلاړی عمر اکبر په شکل کې تا شامل کړو نو هغه اولډی په پاکستان باندې پریشر و ځای هیڅ وګړو په یو طرف ته موږ وګورو ته پاکستان چې کومه هیستوري ده په چمپینز ټرافی کې چمپینز ټرافی کې آی سی سی چمپینز ټرافی 1998 نه شروع شوی او د اوسه پورې پاکستان یو پر هم فائنل ته نه دی رسیدلی ګټل هغه ته خبره ده فائنل ته هم نه رسیدلی هیڅ وګړو تر پاکستان او تیر شوی چې کوم ریسنت مطلب لاست چمپینز ټرافی شوی هغه په انګلند کې شوی او پاکستان درې وړ میچونه گروپ میچونه درې وړ پاکستان بیرلی او دا یو بدترین شکست دی شوی نو زه هم چې پاکستان په انګلند کې خصوصا او په دې غټ ایونت کې میگا ایونت کې کارکردګیم سودمرا خاطر خوا نه ده تاسو خبره کړه احمد شهزاد چې په ټی 20 په ون ډے او په ټیسټ په دریم ټیسټ کې بیا هغه چې دی آیا دا بهانه وه که حقیقت وو یا خپل ځان ډراپ کو واپس ملک راتلو بهانه وه آیا دې دغه نه بچ کېدو نه بس چیرې کېدای شي زما ما ته چیرې سلیکټر همدردیانې زما سره شي او زه به چمپیئن ٹرافی لپاره سلیکټ شم دا خو مطلب بالکل انڈرسٹوڈ خبر ہوا چاہے بہت ڈراپ کی دغه دریم ڈس نه بہت ڈراپ کی دا بالکل مطلب شان مسعود چې کوم دی هغه به اغست او بل د شاداب پځه باندې به یو سپیشل اغست چاہے حسن علی اغست یو صحیح هغه به انڈرسٹوڈ خبر ہوا خو زم چې احمد شہزاد چې کوم دی د عمر اکبر په شان ته ډیر داسې یو پلیئر دی چې هغه لا اون اینڈ اف ډیر زیات مکیو ته ملاو شوی بالکل تاسو ګورئ کنه تیر شوی واتو کا درو سیاغت ډیر زیات مو کې ملو شو دا ټاپ اورډر چې کوم دی دا اوپنر بیټسمن چې کوم دی دا بالکل داسې یو بیټسمن دی چې دا تعالی اګریسو پکار دی او پته باندې ته اعتماد کوي شي کوم رکمل ګوري کې میچ زادو ګوري کې حفیظ ګوري دا هغه پلیئرز دي چې په دوی باندې مونږه اعتماد نشي کولی او مطلب خاص کر په خصوصا په انګلند پچز کې چې کله ال دغه دومره بونسي او سیم او سوینګ وکټ سی کتا ته یو بل خبر وکم مطلب ازر علی مغست دی کنه نو ازر علی مونږه وینو چې په وکټ باندې خو ولاړی ټایم به زیات تیر کی خو رنز بنه کی سکور بنه کی کنه نو زمم چې دا سرفراز کم کپتان دی زیات تر ته اهمیت مطلب چې کم دغه خبره دا شعیب ملک چې کم دی هغه به کیږي شي دغه امپورټنس دغه پریزنس چې کم دی یا دغه فارم مطلب هغه ډیر زیات د پاکستان لپاره اهمي چې سکور زیات وکي او تیز سکور کی او بیا چې کم دی سرفراز موجود کی دا سرفراز مطلب دا رول ورکړی شوی دی د کپتانه چې په خپل کپتانه کې دی بری بدی چمپیونز ټرافی کې څنګه خپل ټیم لوبي او څنګه لړاوي بیا چې کتل تو ګوري د احمد وسیم چې کم کردار دی صحیح احمد وسیم په انګلند کې ریکارډ خده فیک ریکارډ خده بیٹنګ هم کی بولینګ هم خکی نو موږ وایو کو فرض کې احمد وسیم سره په اخره کې ټیلنډر کې دا ټچ ورک از ال راونډر نو زم چې ان شاء الله پاکستان ټیم ته به خ دغه ملاوي کې خو فرض کوم ګورو دا ټاپ اورډر او خصوصا د اوپننګ نو په دین هم تاسو مطلب موږ ګورو ته شرجیل کنه فرض کو ته شرجیل پریزنس هو دا خو به سکور ډیر زیات تیز تیز کو خو د شرجیل په ځای ضروري به احمد شهزاد بھائی او محمد حفیظ بھائی تو مطلب ددوی نا دور غټ وې دونه ساتل نه دی پکا تک چې دوی ریکارډ چکم دې ته انگلینڈ کې په ساوث افریقا په فاست پچز باندې چکم دې کې سیم او سوینګ کې لږه سخر ډیر خنه دي صحیح ده ادا عمر اکبر پزی باندې چې دې ګران غدر منډه غتون کو سبق پړاند اعلان شوه دې چې هار سہیل با لیفټ هاند بیټسمن چې هغه هار سہیل بزی نو هار سہیل تاسو غړي چې هغه بده اوپننګ اغاز کوي د احمد شهزاد سره یا حفیظ سره نو زه خو دا هار سہیل دا نه ګړم چې هار سہیل میډل اورډر بیټسمن دې کوم ډومیسټک کرکټ موږ دا اوس چې کوم پاکستان کپ شو پدې کې موږ هغه میډل آرډر بیټنګ کو او نمونه خو درې کسانو راغلی آصف زاکر نوم راغلی عمر امین راغلی او دا هر سہیل راغلی او درې وړو تدار کړو چې بای تاسو په انسیه کې رپورټ کې د فټنس ټیسټ لپاره اخو یو فارمیلټی وا جاوید ته پتا ته پدرا خو زم چې چې فرض کو عمر امین تلې به نو هغه زیاده بهتر وو هغه ډیر زیات یو سٹار بیټسمن دی مطلب دغه چې کوم سټروکس دی کنه نو بل خصوصا هغه په انګلیش کنډیشن کې هغه زیات چلیږي انگلش کنڈیشن کتا سو تیشو ٹو مطلب ٹور کتلو دا اغچ کم دا پاکستان اے سائیڈ سرو تو ہائی کہ اغا سکور ہم کڑو زم چی عمر امین چی کم دے پر انگلش کنڈیشن کی اغا زیاد سوٹیبل ہو و بہر دا چیف سیلیکٹر او دا سیلیکشن کمیٹی دا ڈیسیجن دے چا ہر سہیل سوال یا نشانی او زلیبیا دا پا ذہن کی راجی اغا دا چیف سیلیکٹر سنگتا سو زیکو رکو چی ایرا دمر داوی وش ہو لی چی کل دا ادوی دا سر اندمام چیرے دا عہدہ تر لاسا کڑلا اگے نہ پاس بیانوں نہ بوانے بیانوں نہ چے دا یو لو بغاڑی سر بم سے کمپرومائز نہ کیگی دا فٹنس حوالے سا دا پرفارمنس حوالے سر کا بیٹسمین دے کا اوپنر دے کا سپنر دے کا فاسٹ بالر دے دا وی با ٹول پیکیج چے ڈیسائیڈ کیگی چا گا فزیکلی فٹنس بم مخلو دا گا ٹریننگ دا گا فیوچر چے کم پریزنس کے کم پرفارمنس ہو اگے بم گورو او کر اگے خنو نہ اگے نہ پاس ہم اے ٹیم نہ چے دے اکیڈمی نو مون چے نہ وی لو بغاڑ دا بس کچے مو مخوڑان دے خپل کرکٹ چے اگے گورو کرنٹ بن گورو کرنٹ چے دے لو بغاڑ سکھ پرفارمنس نو لاغه باوجود بار بار کله عمر اکمل انشي کله کامران اکمل انشي کله احمد شهزاد انشي کله ایکس وای زد جری هغه نور بدرې چې د خوخه لو غاړي هغه ان اوټ کیږي کله باغه وخت راځي چې آیا مونږ صحیح پر وخت باندې صحیح ټالنت له موقع ورکو
خته وګوره د تیر شوې دوره کې د ویسټ انډیز کې مدورا د کامرا د خپل لده چې کوم شرورو اپ دوم غټ سپورټ باندې راغې چې سمر جنگ کم لیجنډری کرکټ ستیا غدا غې مخالفت هم کړو بالکل ډیر انټرویوز کې بډیر دا کې ما ڈسکشن کې ما کتلو چې مطلب هغه چې بي دا 35 سال کلاړي تاسو لري راولې تاسو یو ینګ پلیئر چې کوم دی دا غ فیوچر خرابو مطلب یو ینګ پلیئر لا مکور کې دا د پاکستان لپاره ان د لانګ رن ډیر لبو کې چې یو سٹار مکور کې تاسو 35 سال کامرا د خپل ارا واستو هغه پاره دوره کې بیا فیل شو مطلب کې په ډومېسټک کې ته پرفورمنس کې مطلب ته خنور داغه فیکٹرز هم دي کنه زم چې په دې چمپیونز ټرافي کې هغه ډراپ کا بل رورې ولا واغسته ټیک شو کنه عمر اکبر زم چې دا مایند سیټ چینج کول پکار دي او دا مایند سیټ به ان شاء الله دوی لا په خپل جواب دی کول پکار دي د چیف سلیکټر خبره کوم چې مطلب کې فرض کو میډیا دا یا د پی سی بی خپل چې کم یونټ ته د دوی نه جواب کار دي چې بای مطلب دا سلو به شوی دا د ان سی ا دوم مطلب د قومي نېشنل اکیډمي دا او تاسو دا غوي معیار چې کم دي د فټنس ټیسټ کم د نه اغسته څنګه دلته کې پاس شو ول د کې فیل شو ایا زما باندې دا سوال دا ان سی ا مونږ د لاهور نه لري کو نو ایا زمونږ د معیار پر کرکټ ټیک شي نہ دا ہو رامن کا کول لپ ٹاپ تا ولی کو کرا دا ہو بالکل ٹھیک شی دیکھ جی ال تدوی لاڑن دا غین اپ تدوی معیار کے لک چینجنگ راغلے دا دی فٹنس لیول چری ډیر زیات ائے اگر ٹرینر چاغی تو دی سلوٹ کو اگر اوسن پین سی اے کے کینول پکا دی یا دا ان سی او چ تک لپ ٹاپ تا ولی کو چال تا مختلف کنڈیشنز ہم دی ویدر چ دے اگے والے سے کمنگ انگلینڈ دا پارزو آسٹریلیا دا پارزو نیوزیلینڈ دا پارزو رمنگ لے کیم چ دے اگا لپ ٹاپ کے لک ہول پکا دی زګه چې آلتا ماحول چې هغه زبردست دی جاوید دا خبره هم دا مطلب دې کې مطلب دا خبره ټیک ته خو مطلب ته تاسو چې دا د انډیویډوال خپل مایند سیټ دی په فرض کو یونس خان په 43 ایئرز کې یا په 40 ایئرز کې یا مصباح په 43 ایئرز کې اګه فټنس ثابت کړی دی ټیشو کنه خدا دا غوي او مایند سیټ یو هارد ورکر دی کنه دک شانته هر سپورټس مین له بګار دی په فرض کو دا فټنس خبره د محمد حفیظ وکما اګه ټیک ټاک فټ دی دا کم ینګ چې کم دی عمر اکمل دومره ایجنټ نه دی عمر اکمل خپل فټنس باندې توجه وکړ دا غي ډیر ټیلنټډ پلیئر دی خو زم چې په هغه ټیلنټ به موږ سکو صرف د خبرو په حد تک یا د کومنټري د حد تک موږ هغه ټیلنټډ پلیئر نه دی پکار کم چې پاکستان له میش نه کړي کم چې پاکستان له پرفورمنس نه ورکی زم چې دا د انډیویډوال خپل د هر یو پلیئر دا خپل مایند سیټ پکار دی چې بازار فټ ساتم تک چې زماده لب ده زماده لایف ته شارټ کټ ظهور به ادارا ته چې دی وخت کې زمون گرین قومي گرین ټیم چې دی هغه پر دغه ټاپ ویکټو باندې بہترین ویکٹ انگلینڈ دی پاگ بنال تا موجود ہے چیمپئن ٹرافی وہ لوگ دا نور ٹیموں پا حوالے سر پاکستان ٹیم تاسو پکم جی گورے لک شارٹ کٹ دے موازن چے دے شارٹ کٹ زب ہے بولنگ چکم دے کہ فرض کو بولنگ زو ہے محمد عامر دے حسن علی دے او بیا سر جنید خان دے او وہاب ریاض دے وہاب ریاض ان کنسسٹنٹ دے یو میچ کے ڈیر خ پرفارمنس کی بل میچ کے ڈیر خراب پرفارمنس کی حسن علی ڈیر کنسسٹنٹ دے او محمد عامر کنسسٹنٹ دے او جنید خان ہم خود ایز کمپیئر ٹو وہاب ریاض او دا وکٹ چکم دی انگلش کنڈیشن دا د انگلینڈ دا بدی دری بولران لا جنید خان لا دا محمد عامر چکم دے او حسن علی چکم دے تا دری ولا دا مطلب فیورٹ وکٹ تی تک چل دے کہ سیم او سوئنگ دوڑ ملا وی گندا دری فاسٹ بولنگ خدے یو بل چکم دے دا بیٹنگ حوالے سرا جی جی دا بیٹنگ حوالے سرا دا خبر کوم چے دا اوپنر او دا مڈل آرڈر ہما خبر اوکڑا او دا بابر اعظم خبر اوکم نو غا ډیر خپ پلیئر دی خو نا تجربه کار دی وسره بیا فخر زمان دی فخر زمان چې په کم پوزیشن لوبي هغه پوزیشن لوبول چې کم دی هغه ډیر زیات امپورټنت دی حالانکه فخر زمان هم ماته ډیر ټیلنټډ او داغه چې سټروکس دی هغه بالکل پیور کرکټینګ سټروکس دی او په بیسیک باندې لبګي زم چې صرف خبره چې کم دا دغه د پوزیشن دا چې په ون ډاون پوزیشن باندې کلاوي یا په کم پوزیشن باندې کلاوي جی بالکل ګرانو قدرمنو کتونکو الله دې کوي چې موږ ټیم پاکستان کرکټ ټیم چې هغه دی وخت په انګلند کې موجود دی چمپیون ټرافي لپاره زموږ هم دواګانی چې هغه خپل پرفارمنس کوي ټرافي ګټل نه لاغه پیدا خبره ده چې کوم میچونه دي چې پاره کې خک کار کړی لو غاړي مرکی او پاکستان ټیم هم مرکی ګران قدرمن دي سره اولنۍ سیګمنت کرکټ مین خپل ختام تور سره اوس پر اجو خپل دیم سیګمنت طرف ته راغی نوم دي اراوند ذا ګلوب جی گرانو قدرمنو کتن کو اراؤنڈ دا گلوب کے تم ہر کلے پدے پر من خبر ہے تیرے کچھ پاکستان کے اور پاکستان کے علاوہ پر ملکوں کے نور کم کم لوبی لوبی کی راگے سے ریکارڈ نہ دی فٹ بال دے ہاکی دے بیڈمنٹن نے ٹیبل ٹینس نے ڈیر گیموں نے چیڑیا گا سیزن ہم روان دے اسلامک گیمز ہم شپا گیا اور پاکستانی لوگ گاڑو چیڑ پلا کارکردگی مظاہرہ کرے دا سس پرفارمنس پہ آگے خبر ہے تیرے کو پاکستان کی چکم ٹورنامنٹ شروع پاگے بانے ہم چیڑے خبر ہے تیرے کو 10 پین بالنگ ٹورنامنٹ پل اختتام تھا تیر شورت مان ورسے پاگے ہم خبر ہے تیرے کو جی ضرور بھائی تھا سرس نیوز دے جاوید ستانه یو تپوس کوم چې د اوسه پورې په دنیا کې تا چرته ایر کنډیشنډ ګراوند لیدلی
ایئر کنڈیشن گراؤنڈ نہ ٹوٹل اوپن جی انڈور گیمز چې دی هغه لپاره چې دا په دوها کې په قطر کې په دنیا کې اولنې ایئر کنڈیشن گراؤنڈ تیار کړی شو صحیح چې په 2022 کې روان فیفا ورلڈ کپ ته صحیح ابا میزبانی کی زبردست فیشوا او دا فٹ بال گراؤنڈ دے پدومرا ہٹ گراؤنڈ کے اے سی لگاول لگا اچ دے ابدا بے اچ اینڈ اور اٹومیٹکلی چے باران بند دلتا خطرہ لگا 40,000 سے زیاد شائقین زبردست 40,000 سے زیاد شائقین او باغی بند لانور امکار روان دے صحیح نو دا چ گم دے جو کرے شوی دے او دا گے چ باقاعدہ افتتاح چ گم شوی دا د قطر چ گم امیر دے شیخ تمیم بن حماد ثانی صحیح اگر دے افتتاح کرے دا د امیر کپ فائنل نمخ کے صحیح راہو چ گم دا آلریڈی شروع دے داغے دا فائنل نمک کے آگے افتتاح کرا اور دا ہوئے چھے دے سر با آتا پروجیکٹ نور امی چھے پا 2020 پوری بدا مکمل شی لگا آتا گراؤنڈ چھے منگا پروپر طریقے سر دا دے فیفا ورلڈ کپ دا 2022 میزبانیوں کو ٹھیک نو زم چھے پا دے کے با دا گراؤنڈ چھے کم پوزیشن دے دا گراؤنڈ چھے کم ڈگری دا 20 ڈگری ٹیمپریچر بھائی اور دا چھے کم سٹینڈز دی دا فینز دا پار چھے کم دی دا شائقین دا پار اپر 23 ڈگری اور جو بلیو لگا دا اور دیر عجیبہ خبر دا سپورٹس کے چې مطلب دومره غټ گراؤنڈ دا فٹبال گراؤنڈ خوډه غټ ډېر زیات او مطلب دې کې هغه جدید ټیکنالوژي استعمال شوې ده چې کم د شایقین یا د کم دخل کو هغه ځان ته اټریکټ کی لکه ډېر ډیفرنٹ ټیکنالوژي استعمال شوې ده او ایئر کنډیشن چې کم دې کول سیستم دا سي بهترین دي چې دومره غټ سده باندې مطلب 20 او 23 ډیګري ته ټیمپریچر ساته ډېر زیات زبردست خبر څنګه ضرور وایم سر شیر کو دین وړاندې څنګه تاسو مې پاکستان ټیمپینګ بولینګ اسوسیشن تر ټورنامنٹ کم لوبې دلته شو ورځې پای کې علیم خان چیرا ٹورنامنٹ پر سنگل کے بخبر نم کڑے دے آگے نے علاوہ زنانوں کے نادیا چیرا ٹورنامنٹ گٹ رہے ہو ڈبل کے علیم آغا چیرے اور آغا سرا اد علی چیرے ڈبلز کے چیرے کامیابی تلاسہ کرے ہو آگے نے علاوہ دا ٹرپل کے مگور جو دریو دریو لوگ بھاڑو نب آگے کی چیرے ہم زبردست مقابلہ شوید اب آگے کی چیرے دریم پوزی دریم چیکم دا ٹاپ 3 چیو نب آگے کی چیرے زبردست مقابلے چے اعزاز الرحمان چیرے اغم کے لوبے دل آگے نے علاوہ چیرے ظفر اقبال چیرے هغه په زبردست راکړې د دریو دغه لپاره پای کې هغه سره سره اجاز رحمان او سلیم بیگ او ظفر اقبال چې دی 1111 رنونه ساس کړو یو سل یو لس مجموعي سکور چې دی هغه ساس کړو هغه د شان د ټاپ 3 چې کم دریو چې کم ټیمو پای کې هغه کامیابی ترلاسه کړې ده او هغه شان نور چې کم ټورنامنٹونه دي زور بیت اوسره سره خبرونه دي نه علاوه زم چې د دنیا کې د ټول لغټ چوټي چې کم ده بالکل خوشحال خبر دے دا لیفٹنٹ کرنل عبد الجبار صاحب دا پاکستانی کستے او اغا دا پرون چکم دے دا سرکڑا زبردست دے چکم کلومیٹر دے 8848 ہم بلی موسم کے 8848 میٹر بلند دا چوٹی دا دنیا رون لغٹ غر تے او دا دے چ جبار صاحب دے عبد الجبار صاحب لیفٹنٹ کرنل دا سرکڑا او دا واحد نے دا سلورم پاکستانی جوڑ شو دا سلورم پاکستانی جوڑ شو او فرض کو دے عبد الجبار صاحب تو خبر بلو کم دے پیرا گلائیڈنگ کے مطلب پاکستان کی فرض کو پیرا گلائیڈنگ خبر ہوگا نا دا چا شہرت ور کڑے دا دس زیاد مقبول کرے دے زبردست پینگ کے مطلب پینگ بلڈ کے کفر اس کو یونیورسٹی دی یا دا سکول گوئنگ دی یا دا کالج گوئنگ دی نو مطلب مخ کے زمون پیج کے کل کچے زب کالج تے سکول تے پیرا گلائیڈنگ مون بنے پیجن یا شان سکوپ نو ہوس کم ماشن نتا پوس کے تکم سٹوڈنٹ نتا پوس کے اگے وچ تما پیرا گلائیڈنگ سره شوق تے نو دو ہوا کے پاوا کے سریو چتے دل پاوا کے گردے دل چکر وال نار چا خو نار چا خو مطلب شان اویرنس چاتا ہوگا نا لگ مخ کے خود ہائکنگ شو سنگ سکیٹنگ شو دغه شو سکی چې د عام رواني ټورنمنټونو شریا په مالم جبا کې وسات مختلف علاقو کې څنګه چې تاسو زماونت ایورس خبرو کړ نو ډاوټ شریا په دې باندې موږ فخر مخکې هم کو او سم کو کېټو چې موږ کم غر دې هغه لپاره ډېر کوششونه چې شو ډېر دا کړو کرنې ورځ حوالے تر شو ورځ حوالے سره خبرې تر کو نه په کرکټ په دنیا کې یو غټ ریکارډ چې هغه ډېر وخت زموږ د لوبغاړي په نوم باندې هغه مخالف د چاو چې بالکل دا صحیح دنو ریکارڈ خبر 194 او دا چھو پر عام دا خپل مطلب دا انڈیا خلاف دا انڈیا روایتی ہری روایتی ہری تے انڈیا خلاف پر انڈیا پر میدان کے پاکستانی اوپنر بیٹسمین صحیح دنور چھ دے اگر ریکارڈ ساس کڑو یو سل سلور نو ویرنزنو بیرستا مات شو دم نظر مات نو تقریبا س اتلس ول س اتلس کار دا ریکارڈ دا پنم ما دیو ایگزیکٹلی بالکل دا غلط ریکارڈ مطلب کم ٹیم کے دا ریکارڈ جوڑ شو دا ریکارڈ ساس شو مطلب دا چا بتایا کینم نہ رات چھ بدے موجودہ یا بنیر فیوچر کے بدا ریکارڈ سو دا مات کی کہ جی 50 اوورز گیم کے بعد ٹوٹل سکور بگے دو زیاد نہ زیاد چہ بڑے ہٹنگ ہم کو 300 بگے دو بلکل 300 کی حکومت اب یو بیٹسمین انڈیویجولی 200 نہیں کہے گا نا 194 جو مطلب دا خبر کم 98
انڈیپینڈنس کپ دا چې دې په لوبېدلې وو او چندمبرم سټیډیم سټیډیم کې چې دا دا چې لوبېدل کله چې کوم لیدا انیل کوم لیدا انډیا چې کوم ډېر خب بولر هغه ته چې درې مسلسل سکسز مطلب وو خو نو ډېر زبردست او کیچ دې سارو غنگولی نیول ډېر خطرناک کیچ دې هغه بیا انجر شوی مو کنه بالکل ډېر وخت چې هغه بیا هغه ته تکلیف مو ورل د سره راتی په دې ریکارډ کې بل زبردست خبره ده چې د سره د سیدنو چې هغه فټو شو کې تاسو یادو نو شاید خان افریدی چې دې هغه بیا رننګ لرا اوپننګ اغاز ور سره کړو بالکل شاید خان افریدی په خبره خبره کوي چې را 194 کې دره زمام می سوچتا منډه ما والی دي ایگزیکټلی دا هغه لکه غب کې وځه چې وځه اور شاید خان افریدی سره پینځه رنځونه باندې چې هغه اوټ شو په دغه میچ کې دغه میچ کې بیا سره اجاز کې مولاړو اجاز احمد هغه سره پارټنرشپ کړو او مطلب اجاز احمد زموږ چې کوم دی ون ڈاؤن بیٹسمین او زموږ چې اجاز احمد چې ون ڈاؤن زنګ پوزیشن بیٹسمین وکړه دا غره پس مونږ ته ون ڈاؤن سم پلیئر نه مضبوط دا ملاونه چې اجازه چې براغه غره نو با سترای چې کوم دی ابر روټیټ کو هارد هیټینګ هیټینګ بیک کو هارد هیټر بالکل دا قذافی سټیډیم کې د انډیا خلاف یو زبردست اننګ لو وله و دا 194 رن شو دا په یو سر شپک چل وخبال باندې او دغه 15 چکه او 20 چوکې شامل وي زبردست نو ډېر زبردست هغه چې مونږ سمره او کې انډیا پر ساتو جوشي او کوملو او تندولکر هم سرینا تندولکر هم بالینګ کړو بالکل تندولکر هم یو خو لیگ بریک بالر دی په پاتې شو او بهرال سید انور او شي هغه ټیم هغه زبردست لو بوله بوله تاسو سره نور څه خبر مادری عبدالجبار صاحب دا کم کارنامه چې کړی دا ماونت ایورست چې سر کړی دا مطلب دا د سلورم پاکستاني جوړ شو او د درم مخ کې دری پاکستاني نورمو چې په 2000 کې په 2011 کې په 2013 کې اولډي دا ماونت ایورست د سر کړی دی پای کې ناظر صابر دی سمینا بیگ دا اور ایس این ستپارا دے مطلب دا دری نمونہ چکم دی دا درہ مخ کی دی دا چکم عبدالجبار صاحب دے دے سلو رم جوڑ شو نو زم چی دا دا پاکستان خوب بک کے پا گوڈ بک کے یو بل کریڈٹ دے چی سپورٹس کے ماؤنٹ ایورسٹ دا سرکو ادې سره سره بل چې کوم خبره سلورم اسلامیک گیمز کې پاکستان چیرې دوه میډل ګټلی وو اتلیټس کې 1600 میټر ریلی کې چاندی تمغه چې دغه دا کړو دغه نه علاوه په فری سټایل ریسلینګ کې عبدالوهاب چې دغه براونز میډل ترلاسه کړو دغه شان په وښو کې کانسی تمغه چې د پاکستان لوبغاړي ترلاسه کړی دا او دغه د بهترین پرفارمنس خپل طرف نه غوښی دی وړاندې کړی وو دغه نه وړاندې فوټبال چې کوم ټورنمنت شوی دی ریئل میډل چې دا 15 کال پس اسپینیش لیګ ٹرافی چې د خپل نوم کړی دا دغه شان مجموعي تور باندې په د دې په ملک د ملکی لیگ کې درې دیرشم ټایټل چې دی هغه کې دوی کامیابی ترلاسه کړې ده نو خلو با ریئل میډل چې دا اعزاز په تیر شه ورځ کې په مالاګا با کلب کې په 2-0 سره په دې فائنل کې کامیابی ترلاسه کړې او دا شان دي دا ټایټل په خپل نوم کړو د هاکی دا دغه یو خبر د څنګه رخص نه چې کوم ګول کیپر دا تیر شه ونه کاونټیانو چې تللی جی استرالیا ته چتلی و نو مطلب هغه دا یو بل اعزاز هم حاصل شوی دی چې په استرالیا کې هغه یو بل کنټراکټ هم کړی دی ساوت ویل سره چې دغه چمپیونشپ لپاره دغه نوم سلیکټ کړی دی هغه خپل ټیم سره جوړ کړی دا هغه سره کنټراکټ باقاعدہ سائن کرے دے زم چھ مطلب رخشنا معلوم خبر کڑے واتے بالکل کڑے وا کہ اگر پاکستان واحد لو پاڑے دا گل کیپر دا لو پاڑے دا ہکے لو پاڑے دا چاگا انٹرنیشنل کاؤنٹیز لتے کاؤنٹیز تلاڑو بل دا ال تو تے بل مکمل شو زم چھ دام دا پاکستان دا پر خو خبر دی پاکستان سپورٹس دا پر خو خبر دے جی بالکل گرانو قدر منو امید درم چھ رنے پروگرام ساس خوشی زہر بھائی دا وقت پروگرام وقت چھ خپل اختتام در سید لے ساسم ڈیر ڈیر منن دا تک گرانو قدر منو دے سر بعد سپورٹس میک دی ٹیم سر ساس کوربا جاوید خان واڑی اجازت دا وقت کچرے بے خدمت کے حاضر ہے گا وقت پر اجازت دلوی اللہ پامان.